سه اعمال صالحه نیک عملونه داسې دي چې هغه د مؤمن دپاره په ورځ د قیامت کې په تله د میزان کې ډېر په کار راځي. او که په دې باندې مونږ سوچ وکړو د قیامت په ورځ به مونږ ډېر زیات محتاج یو. یعنی یوې حسنې ته او یوې نیکۍ ته به مونږ محتاج یو، ډېر زیات به پریشان یو، ځکه د هغه ورځې احوال او د هغه ورځې تکلیفونه او کړاوونه دا د انساني تصور نه بهر دي. نو د دې د وجې نه د هغه اعمالو کوشش پکار دی چې د هغې د وجې نه زموږ تله د میزان درنیږي. او دا علما کرامو لیکلي دي تقریبا اته نهه اعمال دي چې په هغې باندې تله د میزان درنیږي او د دې ډېر اهتمام پکار دی. فمن ثقلت موازینه فهو في عيشة راضية. الله فرمایي چې د چا تله د حسناتو درنه شوله په ورځ د قیامت باندې نو دا به د مزو په جون کې دا به هم خوشحاله یو جون به هم خوشحاله، ځکه چې د دنیا مشکلات به ختم شي، دا کړاوونه به ختم شي، دا دردونه به ختم شي او د جنت نعمتونه به ورته نصیب شي او د رب العالمین دیدار به ورته نصیب شي، نو ځکه به دا په خوشحاله جون کې په هغه اعمالو کې لکه ذکر شه، په ذکر باندې تله د میزان ډېره درنیږي او خصوصا دا ذکر چې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم، دا ډېره خوږه جمله ده او ډېر درانه کلمات دي. وجه دا ده چې په دې کې زموږ د رب الله سبحانه وتعالی تسبیح بیان شوې ده او د هغه حمدونه پکې بیان شوې دي. او دا د الله سبحانه وتعالی ډېر خوښیږي چې یو بنده د هغه تسبیح او د هغه حمدونه بیانوي. لکه حدیث د امام بخاری رحمه الله چې آخري حدیث راوړی، ابو هریره رضی الله عنه فرمایي و اذا الله رسول فرمایلی دي کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان حبیبتان الی الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. دو کلمې دي چې په ژبه باندې ډېرې اسانې دي، ځکه نه ورباندې ډېر وخت لګیږي او نه سختې دي، خو دومره ده چې په تله د میزان کې ډېرې درنې دي او زموږ او ستاسو رب رحمان ذات ته ډېرې محبوبې دي. هغه دا کلمې دي چې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم. په دې اعمالو کې یو بل عمل هغه ښه اخلاق دي، دې باره کې غواړم چې مختصر وضاحت وکم او یو درې احادیث بیانوم او د الله سبحانه وتعالی نه دعا کوم چې دا ښه اخلاق مونږ ته رانصیب کړي. ابو الدرداء رضی الله عنه فرمای دا حدیث امام ترمذی رحمه الله په خپل سننو کې راوړی، فرمای وی رسول الله علیه الصلاة والسلام فرمایلی دي چې ما من شیء اثقل في ميزان المؤمن يوم القيامه من حسن الخلق. هسي عمل اغه نشته دي چې اغه ډیر درونی په تله د میزان د مؤمن کې د قیامت په ورځ باندې من حسن الخلق د خو اخلاق په شان. یعنی ښه اخلاق چې تله د میزان څومره درنوي نو دسې بل هسي عمل نشي درناوله. او بیا فرمای په آخري جمله کې چې وَإِنَّ اللَّهَ يُبْغِضُ الْفَاحِشَ الْبَذِيَّ. الله سبحانه وتعالى بغض کوي، بدی ګڼي، بدی راځي هغه بنده چې هغې فاحشی بدزبانی او بد اخلاقی. نو دا حدیث مونږ ته دا پیغام راکوي چې حسن الخلق سبب ثقل الميزان يوم القيامة. ښه اخلاق دا سبب دی د دې چې تله د میزان ورباندې ډیره درنیږي. اوس که چا سره احساس او غم وسری نو پکار ده چې هغه د ښو اخلاقو کوشش وکړي، اهتمام وکړي،